اول خو د پښتو ادبي ملکاتونه ټولو کتونکو اوریدونکو ته سلامونه او بیا د ناس منډار ته او اوریدونکو ملګرو ته یو غټه پایزه ده داسې وړه غوندې حبیب آباد صاحب چې هم که ماښام هم که سحر وي هم که ماښام هم که سحر وي ستا د غم پنډه مې په سر وي که د لر او که د بر وي چې د پښتون قام مې رهبر وي ورځنې سر او مال دواړه قربانومه دوه شعره دي چې یو مقطع غوندې ده چې تل به له سترګو اباسین د شفیق نه بهېدو تل به له سترګو اباسین د شفیق نه بهېدو په وچو شونډو به یې څه ناڅه خندا هم وه که یې زما مینې ذره قدر کې خیال ونه کړو ما سره فکر و ولوله د جانان بیا هم وه که یې زما مینې ذره قدر کې خیال ونه کړو ما سره فکر و ولوله د جانان بیا هم وه دوه شعره نور دي اکرام لاله چې ما د خپل ځان په لټون ښه ډېره موده واخیسته شاد صاحب ما د خپل ځان په لټون ښه ډېره موده واخیسته بیا مې د صبر غېږ کې لږ غوندې دمه واخیسته غم مې دې وزغملو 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 غم مې ستا وزغملو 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 بیا مې له اور او شوره ډکه سا اوږده واخیسته غم مې ستا وزغملو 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 بیا مې له اور او شوره ډکه سا اوږده واخیسته چې شي مالداره بیا به هم زما یاري کړي مدام کرام لاله چې شي مالداره بیا به هم زما یاري کړي مدام په ژوندانه مې له یو یار دغه واده واخیسته داسې وړه غوندې غزل ده چې لویږم ولاړېږم او خاندمه خرڅېږم قتلېږم او خاندمه نن د لیوني غوندې په لویه لار ګوڼېږم غږېږم او خاندم نن د لیوني غوندې په لویه لار ګوڼېږم غږېږم او خاندم ابلې پښې مزل او دا ازغنه لار ابلې پښې مزل او دا ازغنه لار پل په پل خوږېږم او خاندم ابلې پښې مزل او دا ازغنه لار پل په پل خوږېږم او خاندم اخر شعر ته چې نن خو مې شفیقه دومره څکلي دي نن خو مې شفیقه دومره څکلي دي زنګېږم زنګېږم او خاندم